په پیل کې د استقلال عالي لیسې مدیر په بیلابیلو برخو کې د فنونو زده کړې ارزښت ته په اشارې په اسلامي او انساني ارزښتونو باندې ټینګار وکړ او زیاته کړه چې زده کوونکي دې د اسلامي دورې د لومړنیو خلکو د تاریخ په لوستلو سره ځانونه د علم په ګاڼه سنبال کړي. شما در طول تاریخ بگردین بسیار دانشمندا قلم و قدم زدن ولی نتوانستن انسان سلیم و انسان آرام را به ارمغان بیاورند. انسان آرام فقط وقت به ارمغان می آید که ارتباطش با الله جل علا شانه از طریق انبیا تأمین شود. د ښار د پوهنې امیر د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د سیرت او اخلاقو په اړه د خبرو کولو پر مهال د بلخ ولایت د ښوونځیو له زده کوونکو څخه وغوښتل چې د اسلام د دښمنانو پیژندلو او د دین او مذهب د حقیقتونو او الهي فرامینو په برخه کې پراخې هڅې وکړي. نوموړي همدارنګه مطالعه د اسلامي ټولنې د ویښتیا په برخه کې ارزښتناکه وبلله. معارف ولایت بلخ همیشه کوشش کرده که برنامه ها را به خاطر رشد و نموی فکری جوانان برا بیاندازند که الحمدلله این سلسله ادامه دارد و این تجمعی که در اینجا شده به خاطر تقدیر و تحسین و تمجید و بزرگداشت و او جوانانی که زحمت کشیدند در امتحان کتاب حق المبین اشتراک کردند امروز برشان تحفه و هدایا تجویز کرده شده از طرف مسئولین برشان داده میشه. به خاطر او این مجلس منعقد شده. د یادولو وړ ده چې دغه مراسم د بلخ ولایت له ښوونځیو څخه په یاده سیالۍ کې د بریالي شوو زده کوونکو ته د سوغاتونو په ورکولو سره پای ته ورسېده. دغه زده کوونکي چې 12 تنه وو د کمپیوټر، ټاب، موبایل او لاسي ساعتونو په ورکولو سره وستایل چې ورسره یادو زده کوونکو هم د دغې برنامې ترسره کوونکو څخه مننه وکړه چې دوی یې د سوغاتونو وړ وبلل.